لغمان ولایت کې د جمهوری ریاست عالی مقام او ولایتي ادارې لوري د تلپاتې سولې لپاره نیالګي کېنوم او دعا کوم تر عنوان لاندې د اویا زره نیالګیو کېنول لړۍ پیل شوه. نن د شنبه په ورځ له غرمې وړاندې د جمهور رئیس محمد اشرف غنی په لارښوونه په دې ولایت کې د والی ښاغلي محمد اسف ننګ په مشرۍ د چارو ادارې څخه راغلي استاد عبدالرحیم اکبری، دفتر رئیس فرید احمد مرزک، مهترلام خروال، نظیف الله الکوزي، یو شمېر ادارو مسؤلینو، قومي مشرانو، مدني فعالانو، میرمنو، معلولینو او د دې ولایت زرګونو وګړو په شتون کې دغه لړۍ پیل شوه. د لغمان والی ښاغلي محمد اسف ننګ وویل د ولسمشر د لارښوونې له مخې به په دې ولایت کې د ولایتي مسؤلینو، قومي مشرانو او ځوانانو له لوري د سولې تر نامه د یو لک بیلابل نیالګي کینول شي. د ځوانانو په ابتکار باندې نن د نیالګیو او سرسبزۍ هغه شر ده چې په ټول افغانستان کې ترسره کیږي او د جلالت ماب جمهور رئیس تر مستقیم ملاتړ برخمن ده. دغه یو نیک مبارک کار ده، یو مبارک سنت ده. منګه چې نن په دې پروګرام کې ونډه اخیستې ده او دا پروګرام مو ترتیب کړی ده، هدف پکې عمده هدف دا ده چې موږ لغمان سمسور کوو، لغمان شین کوو او د لغمان لپاره نیالګي کړو. زمونږ ځوانان، تنکی ځوانان، زمونږ خویندې هغه چې دلته راغلي دي، دا زمونږ تقریبا د محترلام مرکزی پارک دا تفریحی چې په دې پارک کې مګه هر سړی یو ونک دی. د دې پروګرام د نن ورځ خلاصي کې نه، د نن ورځ شروع ده. یعنی نن ورځ مګه په دې پارک کې نمونوي ونکتو، هر سړی په خپل ونه پیژني، دا به غټیږي. یو وخت کې ډېر سرسبز ځنګل ښایسته سیمه وي. مګه لنن نه اراده کوو چې د خدای د رضا لپاره، د سولې د ټینګېدو لپاره یوه یوه ونه کړو. مونږ هم کې خولې نورې مږدو تر څو چې دا د موسم د نهال شانی جریان لري، تر هغو پورې به د مونږ دا حشر روانې. هغه لنګ د لغمان ولایت د ځوانانو د هغه نوښت ستاینه وکړه چې دوی پر رضاکارانه ډول د نیالګیو په کمپاین کې برخه اخیستې وه. نوموړي له علماو، قومي مشرانو او ځوانانو وغوښتل چې د تلپاتې سولې لپاره دې له دوی سره خپله همکاري زیاته کړي. زه له دې سټیج تنها په دې اجتماع چې دلته راټوله سوي غږ نه کوم، په ولسوالیو باندې، په دولت شاه ولسوالۍ، بادبخ یا د نجات په ولسوالۍ، د علی شنګ، د علینګار، د مرکز، د قرغهی، د دې ټولو باندې هغه ته وظیفې سپارل سوي دي چې هغه په ټول هر ورځ یو راپور ورکوي چې دومره ونې کېښودل سوي. زه کور مې په علی شنګ کې ده، ممتاز په خپل کور کې پنځه نیالګي ږدم. دا ثواب ده، دا سنت ده، دغه د دې کمپاین برخه ده، یعنی دغه کار. او بل عزیزانو، د درختانو د نیالګیو کېنول د ټولو انبیاء علیه السلام د ټولو یو سنت ده. هر نبی، هر پیغمبر د نور دینی رسالت د دعوت تر څنګ یو رسالت دا درلود چې د به نیالګي کېنول. نو سرسبزی کار ډیر زیات ثواب لري. د ثواب په نیت به مونږ او تاسې ونږدو، او په دې خاطر چې څلور کاله، پنځه کاله که زمونږ دا کمپاین وچلیږي، لغمان به یو شین لغمان وي، یو ډنډ به وي د ښه ماحول، د ژوند د خوندور ماحول لپاره، او سرسبزۍ نه مالامال لغمان به وي انشاءالله. د مهترلام خروال، نظیف الله الکوزي وویل افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره نیالګي کېنوم او دعا کوم. کمپاین پر مهال بل سلطان غازی بابا خارګوټي عامه پارک کې لس زره نیالګي د تلپاتې سولې په پار کېنوي. دا نن ورځ د تلپاتې سولې په خاطر بوټي کېنوم او دعا کوم. د دې سرلیک لاندې نن د اشر چې د لغمان ولایت کې په لار اچول شوی ده، د لس زرو څخه زیات بوټي به په دغه پارک کې چې دا عامه پارک دا پنځه اویا جریبه مساحت لري نن کېنول کېږي، چې په دې کې مختلف قسم زینتي بوټي دي،
او ان شاء الله زمنګ امید دا د چینن پټول اورز کې به تر پیا پورې دا پارک موږ په مکمل بشپړ ډول باندې سرسبد کوو. دا لړۍ به د عمل لري څنګه څنګه چې د جنات ماب والی صاحب حکم ده در هغه پورې چې بوټه کېنول کېږي موږ په لغمان کې بوټه کېنو. او لسونو څخه زمنګ وختونه همدار چې دوی په هر حالت کې موږ سره همکار اوسيږي د خاروالۍ د کارمندانو سره لاس په لاس دغه بوټو په ساتنه کې موږ سره مرسته کوي. کانشمیر ځوانانو د ولسمشر لدې پروګرام څخه ملاتړ ترڅنګ ویل چې د سولې راتلول پر هر ډول قربانۍ ته تیار دي. دوی ژمنه وکړه چې د دې نیالګي په پالنه او ساتنه کې به زیاته هڅه وکړي. نن په لغمان کې تصویرونه چې خوشبختانه د نیالګي کېنولو جشن دی او دلته عامه پارک او په دې عامه پارک کې سلګونه لغمانی ځوانان مشره راټول شوي او نیالګي کېنوي. د لغمان د سمسورتیا په خاطر خدای تعالی د افغانستان او بیا په خاص لغمان آباد او سمسوره کې د خپل هیواد د ښکلا او د خیرازۍ په اراده نن نیال شنی وکړه. غوښتنه د لغمان د اوسیدونکو نه دا ده چې دا عامه پارک ده او د دې ونو نه هر فرد د لغمان استفاده کوي، په یو نوع استفاده کوي. د دې مسؤلیت دا ده چې باید د دې په ساتنه کې او د دې په حفاظت کې پوره پوره ونډه واخلي. د هیواد د سمسورتیا د پاره ځوانان او ولسونو دغه اقدام چې د نیالګي او د کېنولو کارونو په موخه دی راوتلی دي. نه یوازې دا چې نیالګي د هیواد د اقتصاد کې مهم رول لري، بلکې د باندېنی عواملو د مخنیوي دپاره چې هغه باد باران طوفان او د نور د مخنیوي دپاره ډېر مهم رول لري، بلکې د ګردونو غبارونو د جذب په برخه کې هم دغه ونې چې کوم نن وکرل شي د دې مخه نیسي. ویل کېږي چې یوه د راش یا دغه د صبر ونه چې مثال په کال کې یو ټن دوړې په خپلو پاڼو کې جذبوي، نو د دې سره کېدلی شي چې فضا هم پاکه شي او په زمین کې دغه سیمه او منطقه مور سره خپل کار شي. دا یو ډېر ښه اقدام دی. موږ باید نیالګي کېنو چې راتلونکي نسلونه ته د استفاده وکړي. او دغه کم پروسه چې نن د پلغمان ولایت کې شروع شوې ده واقعا د ستایلو ده، او ټول ولس ټول ځوانان او په مجموع کې ټول ادارات باید دې ته ژمن اوسېږي چې د راتلونکو نسلونو د هوساینې دپاره د هغوی د ګټه اخیستنې دپاره نیالګي کېنوي او سیمه ښایسته او سمسورو د هیواد په آبادۍ کې برخه واخلي. واقعا نن یو لوی ابتکار و د لغمان لپاره. د لغمان غیور ملت، غیور ولسونو، غیرتي ولسونو، ځوانانو، قومي سپینګیرو، علما اکرامو، امنیتي مسلقو او دولتي ولایتي ادارې ټولو په ګډه سره نن تقریبا د 100,000 شاوخوا نیالګي او د نهال شانۍ یو ښایسته جشن، یو ښایسته میله او تاسو خپله شاهدان وي چې دغه میله، دغه یو نهالګه کېنول دا د افغانستان لپاره، د لغمان لپاره او د ټول هیواد لپاره د سولې یو پیغام لري، د یووالي یو پیغام لري، د اتفاق یو پیغام لري. نو په کار دا د موږ تاسو همداسې د سولې لپاره بلا ډیر نهالګي کېنو، د ځان لپاره کېنو، د هیواد لپاره کېنو، د سمسور لغمان لپاره کېنو، د ټول افغانستان د مظلوم ملت لپاره کېنو. خدای تعالی دې زموږ دغه نننی پروګرام په واقعي سولې باندې بدل کړي چې موږ دغه نهالګي کېنول او ځوانانو ته او د هیواد په ګوډ ګوډ کې د هر هغه ځوان ته دا انرژي خدای تعالی ورکړي چې هغوی هم په همدغه نیت د سولې په نیت باندې راپاسیږي او داسې نهالګي کېنوي. افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره نیالګي کېنوم او دعا کوم تر نامه لاندې د نیالګي او کېنولو کمپاین په داسې حال کې پیل شو چې په دې وروستیو کې د سولې په اړه خبرو هیوادوال د تلپاتې سولې راتلو ته هیله مند کړي. افغانستان کې د تلپاتې سولې لپاره نیالګي کېنو. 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 او یو نیالګي د ځان لپاره، او بل نیالګي دا یادونه ورده چې لدی وړاندې هم د ولایت مقام له لوري د نهال شانۍ او کرنیز نندرتون پر مهال شاوخوا 15,000 مسمر او غیر مسمر نیالګي کېنول شوي وو.